عليكم سنجير نخي إبرار حاني ما سلام نقبل منذكي سينا أو تغا ما شو بارك يسر مختصر خبر كل قرن جاء صداك مواقع شيء وسيدا چه ویدیو تینا چا کری و ارو تکری و پیشو باغ تیار کی ازان باشم یادم ناغا چی دی چا ویرل کری دا او بیاد آغی نپس چی دی هر چا بتا بی چی پرسنل تراشا مسینجر تراشا واساب تراشا فیس بوک ایڈی تراشا نمبر والا زما او زدل ویدیو در کوم نو داغ ویدیو چی دی طول مکمل دروغ دا تاسو په فیسبوک هم کتلی په یوټیوب هم کتلی ویډیو باندې چې داسې قسم ده چې دی داسې یو آوازه وه صحیح ده نو مهربان وکړئ داسې قسم د خبرو نه ځان محفوظ وساتئ داسې قسم د ویډیوز مه کوئ صحیح ده صحیح طریقې سره صحیح ویډیو کوئ چې تاسو ته کوم معلومات وي رښتینی معلومات زیاتئ د دروغ انظام په چا مه لګوئ نه د هغې دپاره مهربان وکړئ خیال کوئ خپل ویورز دپاره او لایک کم دپاره دا مه کوئ مهربان وکړئ په زموږ یوټیوب په تاسو لګېدلی وي نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ په ګنټي نشان چې دی تپو کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته په وخت در رسي تر د نوې ویډیو پورې دنه غواړو اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.